د حکومت لخوا د پټرولي مصرفاتو په قیمتونو کې د لوی کمی ورستو ځینې علاقو کې په پټرول پمپونو تیل ملاوي دل بند شوي دي. اولس ویلي چې کله د پټرولو مصرفاتو په قیمتونو کې اضافه وشي نو سهر نه تیل ګران شوي او پمپونه کلاوي. ولې اوس شیر پاک فوج په کوششونو او آرمی چیف په خصوصي ګامونو د تیلو قیمت کم شو نو سهر نه په پټرول پمپونو پټرول نه ملاویږي. دوی د حکومت او آرمی چیف نه مطالبه کړې چې تیلو قیمتونو کې د کمی سره دی په پمپونو اولس ته د تیلو فراهمي یقیني کړي. د حکومت لخوا پټرول مصنوعاتو په قیمتونو کې د لوی کمی وروستو ځینې علاقو کې په پټرول پمپونو تیل ملاویدل بند شوي دي. اولس ویلي چې کله پټرول قیمتونو کې اضافه وشي نو سهر نه تیل ګران شي او پمپونه کلاوي. ولې اوس د پاک فوج په کوششونو او آرمی چیف په خصوصي ګامونو د تیلو قیمت کم شو نو سهر نه په پټرول پمپونو پټرول نه ملاویږي. دوی د حکومت او آرمی چیف نه مطالبه کړې چې تیلو قیمت کې د کمی سره دی په پمپونو ولست د تیلو فراهمي یقیني کړي چې داسې غریب ولس د حکومت د بهترین ګامونو نه فائده ترلاسه کړي.